بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو پروگرام مشرق لیٹ کے تاؤں سے ہر کلے ہوئی دا پاکستان پشمول وانے دا نڑائی آبادی و رس تروز سیوا کی گیو دا وقت ہم چکم دے دا عداد و شمار مطابق او آرہ بنا سیوا آبادی دا دنیا چکم دنو آغا شتا دے موجود دا دغرنگی دا پاکستان پا حوالے سرا کمونگو گرون پاکستان ہم دا وقت چکم دے آغا پا پینزم نمبر دے پر دے پر ٹولا نڑائی کے چرتا چے آبادی دو 221 ملین چکم دے نو آغا خود لے کی گی یعنی تقریباً 22 کروڑ آبادی چکم دے گا خود لے کی گی دغا سے پڑھوں بھی نمبر بانے چین او پدویم باندے بھارت تے دغا سے نور ہم اسلامی ملکوں نے چکم دے نو پاگئے کہ انڈونیشیا پڑھوں بھی نمبر دے او دغا آبادی و رس تروزہ سیوا کی گی کمون بیا د خپل صوبی وسائل او یا د خپل ملک وسائل په حوالے سره خبرې وکړو زمونږ وسائل دومره نه دي چې څومره زمونږ آبادی ده پوهان دا وایي ماهرین دا وایي چې په هغه ملک کې هغه مر آبادی په کار وي چې څومره د هغه وسایل وي بلکې د وسایلو نه کم چې کوم دینو آبادی په کار وي وسایل سیوا په کار وي ځکه چې بیا را روان وخت کې هغه خلکو ته نه محتاج کیږي خو موږ ګورو چې دغه آبادی ډېر په تیزۍ سره لګیا د سیوا کې او د کال 1998 مردم شماری او دغه رنګ بیا د کال 2018 مردم شماری چې کوم شو نو موږ کته چې څومره په تیزۍ سره د آبادی سیوا شو په دغه حوالے سره حکومت سره سب پلاننګ دی سب پلاننګ کوي هغه یا چې کوم آبادی سیوا کیږي د هغې دپاره څه کوي یا چې کوم ښارونه سیوا کیږي د هغې دپاره څه کوي نن به په د پروګرام لومړۍ موضوع کې په دغه حوالے سره خبرې کوم دغه شان د نن پروګرام دویمه موضوع ده چې موږ ګورو د بجلی لوډ شیډنګ مسله په ګرمۍ کې اکثر سیوا شي تیر سلور ورځې وړاندې په کوهاټ کې او گریډ سټیشن باندې د سوجوهاتو په بنیاد باندې اور لګېدلو سلور ورځې پس هم دغه گریډ سټیشن چې کوم دی نو واپس بحال نه شو او هلته کې د علاقې خلک د بجلی نه محرومه دي چېرته چې د سکول اوبه هم نشته دی موږ په دې حوالے سره نن په دې پروګرام دویمه برخه کې خبرې کوم دغه رنګې د پیسکو حکامو سره هم چې آیا په دغه گریډ سټیشن کې چې کوم فایر اسټینګوشر یا چې کوم اور مړ کېدو والا آلات یې هغه موجود وو یا چې کومه عمله وه هغه دلته کې موجود وه او دغه دپاره که داسې ایمرجنسی کېږي نو هغې دپاره دغه گریډ سټیشنونو عمله څومره پورې تیاروي دا صرف د یو گریډ سټیشن خبره ده نور گریډ سټیشنو په حوالې سره به مونږ خبر کوو ځکه چې په دغه موسم ګرمۍ موسم کې دغسې قسمه پیښې مخې ته راځي او مونږ اکثر ګورو چې بیا په ورځو ورځو باندې بجلی نه وي دغه رنګ د نن پروګرام درېمه برخه ده چې کوم د باجوړ هسپتال دی هلته کې مسلې یو شمیر دی او نور هم ورځ تر ورځې سیوا کیږي هلته کې د سټاف کمی دی هلته کې چې کوم دی نو د بجلی مسله ده هلته کې د اوبو مسله ده هلته کې د بنیادی سهولیاتو مسله ده نور څه مسایل دي او دغه مسایل ولې نه حل کیږي په دغه حوالې سره به د پروګرام درېمه برخه کې خبرې کوو کوشش به کوو چې د هسپتال انتظامی سره هم په دې حوالې سره خبرې وکړو د هغې موقف هم تاسو ته وړاندې کړو چې آیا د باجوړ خلک چې کوم دي هغه نورو خارونو ته د علاج کولو دپاره ولې درومي دغه درې واړو موضوعات د ننني پروګرام برخه دي راځي خپل راځو خپل لومړی موضوع طرف ته چې کوم د با آبادۍ هوا څنګه خبره وکړه چې په دغه حوالے سره دغه آبادی ورځ تر ورځې سیوا کیږي او دې دپاره حکومت سره څه پلاننګ نشته او نه معاشره کې په دې حوالې سره خبرې کیږي چې زموږ د آبادی څومره تیزۍ سره لګیا د سیوا کیږي او په دغې باندې تر اوسه پورې کابو موندلو دپاره څوک هم چې کوم دی نو هغه څه نه کوي ولې پلاننګ نه کیږي او ولې چې کوم دی نو په دې حوالې سره دا مسلې نه حل کیږي د پاپولیشن ویلفیئر ډپارټمنټ ڈی جی صاحب موږ سره موجود وي په سټوډیو کې سره خبرې کوو تاسو ته جی پروګرام کې هرکلی وایو ډیر شکریا دغه ته وایي فضل نبی صاحب چې سمونګو کوتو چې آبادی خو سیوا کیږي دنیا باندې خبرې وکړو پاکستان باندې خیبر پختونخوا باندې هم خبرې کوو دلته کې خیبر پختونخوا حکومت یا پاپولیشن ویلفیئر ډپارټمنټ څه حل ځلې کوي د آبادی کنټرول کول لپاره ډیر شکریا د مشرق ټی وی چې تاسو نن یو ډیر انتهایی اهم موضوع باندې موږ دلته خبرې ترې کوو واقعي چې کوم چې آبادی کې زیاتوالی دی په دې نړۍ کې بیا خاص کر زموږ په ملک پاکستان کې نو هغه زیات انتهایی خطرناک حد ته رسیدلی دی او څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې که موږ د 1998 مردم شماری ته وګورو او بیا د 2017 ته وګورو نو زموږ په آبادۍ کې تقریبا 80% زیاتوالی راغلی دی که موږ د خپل خیبر پختونخوا ته وګورو نو خیبر پختونخوا په 1951 کې د دې آبادی صرف 50 لاکھ وه بیا په 1981 کې کوم مردم شماری وشوه نو دا صرف 1.10 کروڑ وه په 1998 کې دا صرف 1.70 کروڑ او په 2017 په کوم مردم شماری وشوه نو دا ورسې د 3 کروڑ
پچاس لاکھ تھا اور کمنگ سر اس کم دا مرج جس ٹیکس کے شامل کو دا اور سے 3.55 کروڑ تو رسیدہ نو دا کم آبادی دا زیات والے دے دا واقعی چی ڈیر انپریسیڈنٹڈ دے انتہائی زیات دے تاسوائے چی محکمہ یا حکومت خیبر پختونخوا یا حکومت پاکستان پدی کی سہ حال چلی دی ز دا ز ڈیر پا وسوک سروے ما چکلا دا 2017 مردم شماری اوشوا نو آغا وقت چکم چیف جسٹس سو میا ساکم نثار آغی یو سو موٹو از خود نوٹس واقش تو دا دی ہائی پاپولیشن گروت او آغی کی ڈیر ہیئرنگز شو او آغی کی آغی ملکی لیول باندی یو ٹاسک فورس جوڑ کو فیڈرل لیول باندی اگر ٹاسک فورس دا پول ٹول ملک یو چیدہ چیدہ چکم ماہرین پر ڈیموگرافی کی پر پاپولیشن کی پر ہیلتھ کی سوشل سائنٹسٹ ہو آگے کی ناست اوغی سے تجاویز ریکمینڈیشنز جوڑ کو آگا ریکمینڈیشنز بیا لاڑ کونسل آف کامن انٹرسٹ اور دا کونسل آف کامن انٹرسٹ میٹنگ اوشو اسپیشل میٹنگ اوشو چاہے آگا عمران خان چیف پرائم منسٹر چیئر کو اور آگا ریکمینڈیشنز آگئی پرنسپلی منظور کو آگے تحت آگئی یو فیڈرل ٹاسک فورس جوڑ کو چاہے آگا دا پرائم منسٹر دی وقت آگا پریزیڈنٹ آف پاکستان چیئر کئی اور آگے دو میٹنگوں شیوی دی اور پر صوبی لیول آگا ٹاسک فورس پرائم منسٹر ٹاسک فورس پاپولیشن ٹاسک فورس آگا زمنگا چیف منسٹر محمود خان سے چیئر کئی اور آگے سرا داغا سینور منسٹرز اور سیکٹریز و سرا داغے ممبرز دی اور سول سوسائٹی ممبران داغے ممبر دی منگا داغا ٹاسک فورس دی یو پلان آف ایکشن جو کرے دے اور آ پلان آف ایکشن چی دے آگے باندھے اس داغی فائنانسنگ اور آگے باندھے المن درآمد آگے باندھے روان دے آگے لب پر ملکی لیول یو نیشنل ایکشن پلان جوڑے گی اور آگے کی دا ٹول سبونا ان پٹ آگے اخیستے دے اور ان شاء اللہ دغه چې کوم ریکمینډیشنز دي هغه اته ریکمینډیشنز دي او هغه کې تقریبا 3 ایکشنز دي نو چې هغه کې مختلف غدي هغه کې لیجسلیشن هم دي په هغه کې علماء سره انټریکشن هم دي هغه کې پرایویټ سیکټر انوالومنت هم دي نو خدي وخت کې مونږ پدی کې سکو مثلا کوم سټیک هولډرز دي کوم هیلت ډیپارټمنټ دي پاپولیشن ډیپارټمنټ دي وخت کې په صوبه کې زمونږ فلاحي مراکز دي چې هغه شپږ سوه 2 دي داسې زمونږ سفری موبایل سرویس یونٹس موږ سفری گشتی شفاخانې دي دې سره سره زمونږ تولیدی صحت مراکز دي په ډسٹرک هیډ کوارټر هسپتال او ٹی ایچ کیو هسپتال بازی بازی کې چې هغه کې موږ د وقفې د یعنی د ماشومانو کې د پیدایش کې د وقفې د مور او د ماشوم د صحت لپاره هغه کې موږ د منعمل ادویاتو هغه هم ورکو هغه کې موږ هغه کونسلنګ هم کوو او چې کم سہولیات دي هغه موږ هغه ته رسو زه ته وایم جی پلاننګ موجود دی دا سره لګیا دا پلاننګ سو سی منن خان صاحب چې راغلی تاسو سره چې کومه کمیټه شي یا وات ایور چې سم جی جی اخو ځانته خبره ده اوس لګیا د نور ډیولپمنټ وخت په خپل نه داوم یو ډیولپمنټ سېکټر دی کیږي پکې جی چې کوم شتو پلان هو تاسو سره پاګه باندې سمره عمل درآمد کیدو دلته کې خیبر پختونخوا کې مونږ ورو هر چا سره سره خپل پلان ور سره وي خپل قانون سازي ور سره وي خو پاګه باندې هم اگر رنگ عمل درآمد نه کیږي او کو کیږي نو بیا مونږ صرف په سوشل میډیا یا په میډیا کې ګورو تاسو خبره بالکل صحیح ده پلان خو دا انتهایی پلان ډیپارټمنټ دی یو پلان پروګرام چلیږي د شروع نه چلیږي زه دا وایم چې پولیٹیکل کمٹمنٹ انتہائی ضروری ہے دا ہر یو پلین کامیاب ہے دور پارا یو پولیٹیکل کمٹمنٹ انتہائی ضروری ہے او مونگا دا گورو چیرا بازی دور دا سرا غلی دی چاگی کی دا پولیٹیکل کمٹمنٹ آگا کمی محسوس شوی دی نو دا گورنمنٹ کن دی گورنمنٹ کن ندی ما اوس ہوئی سنگا جان موقع ہوئی چې دا ټاسک فورس جوړ شو هغه لپاره یو اکشن پلان جوړیږي نیشنل اکشن پلان جوړیږي هغه لپاره مثلا دې لا دانه توجه مونږه هوسه پورې نه ولیدلې چې دا اوس کوم دې لا چیف منسٹر لپاره ولول باندې د پرایم منسٹر په لیول باندې کوم ټاسک فورس جوړ کوو او هغه لپاره به غیر هغه مانیټرینګ وکړي او هغه لپاره خپل ټارګټس مقرر شوي دي چې مونږ به 2025 پورې د خپل پاپولیشن ګروث ریټ کمې پورې راولو او 2030 پورې کم راولو او دې سره سره مونږه چې کوم بین الاقوامي کوم سستینبل ډیولپمنٹ ګولز کوم
دی کړی دی مونږ یو بل وا د اف پی 2020 چې 2020 کې خط اوس ختميږي دا غي کې مونږ چې معاهده کړی وي او کوم ملکی لیول کمټمنټ کړی دی اغه لپاره نو مونږ سره معاهده جی ټیک ټک شی به په ګراوند لیول باندې سکیږي خلکو د لپاره سکیږي یعنی ټول دی کې ټول کې غټ کمپوننت چې کوم دی غد اویرنس دی خلک پویول دی خلک په دې خبره باندې آماده کول دی چې آبادی سی واقعي نو دغه نقصانات څه دي بالکل بالکل د خلکو د لپاره د سرویس سره سره زمونږ د کمیونیکیشن کمپین ځکه دا ومه چې کتا شو ګوري نو زه هټه وجه چې ګورم نو هغه زمونږ کلی دی چې کله د سرویسز او د سرویسز داسې دي چې دی پسې څوک راځي نه د کلی کله کله کور کور ته رسول دی نو ورته نه نسیږي کنه څوک هم په دې والی سره ګوري خبر هم نه کیږي خبره خو دومره غټ ډپارټمنټ موجود دی دومره غټ یو سیستم موجود دی په دې باندې خرچي کیږي دې ته بجټ مختص کیږي بالکل بالکل یا چرته په کلی کې یا په خار کې یا چرته په دې والی سره چرته سي ډیبیټ شوی یا چرته په هشي وي دي ګوري مونږ د خپل هټ الوسه چې زمونږ ګور زمونږ سره په هیلث کې لیډي هیلث ورکرز دي دغه سي زمونږ کوم چې پاپولیشن ویلفیر ډپارټمنټ کوم میل فیمیل اسسټنټ دی کوم زمونږ سټاف دی زمونږ ټول سنټرې په کلو په کلدان لار کوسو کې وي او هغه بالکل د پبلک سرویس دوی او کورونو تمزي زه دا ویم جی چې ټول نه غټه وجه زمونږ په معاشره کې هغه د تعلیم کمی دی او هغه کې خاص کر د فیمیل چې کوم د زنانو تعلیم دی څنګه چې فیمیل ایجوکیشن سیوا کیږي نو دې سره فرټیلټی کمیږي او خاص کر بیا زده وایم جی چې فیمیل ایجوکیشن د زنانو تعلیم چې در لسمه پوری وي چې لسم پوری کم از کم د یو ماشوم تعلیم وي نو د دې کې هغه کوم هغه د پروټ او لایف چې کوم هغه هغه او څکم بیا یونیورسيټي ته ورسی نو موږ دا کتلی دي چې هغه کې د هغه فرټیلټی لیول انتهایی کم کم شي ایس دغه مقابله کې چې کوم یو الیټریټ یا چا چې کوم تعلیم په پرایمری لیول باندې خدا کړی وي نو تاسو وایئ چې یاره دیره لپاره مونږه د کې زمونږ چې کوم ورکرز دي هغه حجره میټینګس کوي هغه هغه په هیلث ایجوکیشن باندې مونږه هر یو سکول ده نجی نبی صاحب د عام خلک ستاسو پروګرام ګوري کوي هغه په ساده پښتو باندې پوي جی جی مونږه غي ته او وي فرض کړي آبادی سی واقعي نو غي ته پته نشته چې د آبادی سی واقعي دوه سم مشکلات دي جی جی هغه په ذهن کې ودا خبر پرتی چې رزق الله تعالی ورکي بهشکه څوک هم دې نه انکار نشي کولای جی نن سبا څوک تر اوسه پورې څوک د بغیر رزق چې کوم دین او هغه نه دی مړي د ودا الله تعالی کړی جی جی خو نور څه کمیان شته دي هغه څه کمیان دي چې آبادی سی واقعي دومره پته زی سره او د هغه د وجې بیا او مغه خلکو ته نقصان وي چې کوم پیدا شي ګوري جی که دې موجوده رفتار سره بادي روانه وي نو آینده شلو نوار دیر شو پورې به دا ډبل شي که موږ وګورو شلو دیر شو کالو کې دا به ډبل شي دا به ډبل شي که موږ وګورو نو په کلو کې پټي ختم شو باغونه ختم شو ټول آبادی شو په کلو کې وګورئ موږ چې ته د اوبو کمی نه لیدلې اوس هر خار کې د هر ایون په کلو په لیول باندې د اوبو کمی دی ها ځنګلات ختم شو انوایرمنټ دا چې موږ دا کوم دا څنګه چې خبره کیږي د سیلابونو به وخت سیلابونه او کاسالی دا موږ ګورو دا د آبادی کې کوم انتهایی کم زیاتوالی دی د دې وجوهات دي یعنی تاسو وګورئ چې پر کیپیټا د سړی په سر باندې د اوبو د سکلو د اوبو اغه د 5000 نه 5000 کیوبیک میټر په داو په 1950 کې اغه د 800 نه کم شو یعنی مونږه یو د اوبو کسرې طرف روان یو نو دا د ټول دي کې مثلا زمونږه د ټول اخا مونږه چې څه سکول نه جوړو کسبتال نه جوړو نه هغه مونږه کم اثر پکار دی مونږ نه وینو ځکه چې آبادی به سره داسې واقعي کڅوونه سکول نه زیاتې کڅوونه سپتال نه زیاتې کاغې کې بستر زیاتې خو عوامو ته هغه ریلیف نه محسوس کیږي چې کم پکار دی نو دا ټول دیني آبادی کې دا کم چې یو بهنګم یو ان پلانټ کم زیاتواله دي دا ټول دا غیغه اثرات دي چې موږ په خپل چاپیچل کې ګورو مګل نه بيسم نو دغه نقصانات تیم ګورو چې زمکه ختميږي مونږ ګورو چې کوم د کرکروند زمکه واغه خاص توګه باندې ختميږي جی خارونه چې کوم دغه سی واقعي تاسو ګورئ په خبر کې چې کومه مسله وا
هغه مسائل ورځ تر ورځ سی واقع کیږي وو چې بل طرف ته لګیا دی حکومت پلاننګ هم کوي سنا سو کارونه هم کوي روزګارونه لپاره هم یا نور څومره چې هم دی کوشش کیږي خو آبادی دونه تیزی سره روانه ده دا خلک به څنګه پوهیږي په دې خبره باندې چې آیا آبادی که د چا دوه بچي وینو هغه لس بچي یا دولس بچي بیا هغوی تر هغه رنګې مشکلات سي واقعي هغه رنګې تعلیم او تربیت ورته نه شي ورکولی دا خلک به پوهیږي څنګه په دې حوالې سره ستاسو ډپارټمنټ مقامی خلکو سره رابطې شته دی یا علماو سره رابطې شته دی څنګه خلک دا پوهوي بالکل تاسو ډېر ښه سوال وکړو علما کرام سره څنګه چې ما مخکې وویل چې خلکو یو ریلیجیس مسپرسپشن ورته انګریزي کې وایي هغې دپاره مونږ علما سره باقاعده زمونږ انټریکشن دی دې وخت کې که زه نن خبر وکړم نو مونږ 200 علما کرام د ټولې صوبې نه د جوډیشل اکیډمي کې مونږ هغې ته ایز ماسټر ټرینر مونږ هغه ټرین کوو هغې کې مونږ دا اوس چې کووډ د ایمرجنسي راغه نو دې نه مخکې مونږ سه یو سل او اووه علما ټرین کړو په دې مخکې کال کې 2019 کې مونږ 613 علما په ټوله صوبه کې په مختلف ډسټرکټ کې مونږ سینسټایز کړی دي او په دې کال 2020 دا اوس چې کوم مالی سال روان دی روان شو یکم جولای نه په دې کې به مونږ ان شاء الله چونکه زمونږ د ویلج کونسلز کې تاسو ته پته ده 3700 ویلج کونسلز دي نو مونږ به هر ویلج کونسل کې یو یو عالم ځان سره ان بورډ اخلو په دې باندې په دې دا زمونږ پلان دی چې کم از کم علما کرام او زه دا وایم چې علما کرام دې وخت کې ډېر زیات سپورټیو دي هغې د محکمې او د دې بادې کې کوم زیاتوالی دی هغې ته ډېر زیات د دې یو احساس هم دی او ادراک هم دی او دا خپله ذمهداري ګڼي چې دا مونږ دا خبره په خپل ممبر نه او د هغې چې کوم د جمعې د خطباتو په ذریعه باندې دا مونږ دغه ورسو دویم یو بله خبره وکړم زمونږ یو بل پروګرام هم دی پروګرام یو زمونږ یو پلان دی چې مونږ د ګوري د ملکي کتا سو ګوري دا تلسیمیا او دا قسم بیماری دا ډیر خوريږي او تلسیمیا او داس بیمارو د بشکول لپاره او نو خلکو کې د یو خو شهري هغه د احساس او د غیر خبر مونږه دا پلان دی چې مونږ یو ان میریج او کونسلینګ او پری میریټل کونسلینګ شروع کوو د ځوانانو هغه مونږه شروعات کړی دی الریډي مونږه شروعات کړی دی نیوستونا یونیورسټي کې کوم زمونږ کوم ځکه چې دی وخت کې تاسو پته دی وخت کې په پاکستان کې یو یوت بلج دی یعنی 60% د آبادی چې دا د هغې عمر د 10 کلو نه کم دی او د 15 نه والی تر 15 سره والی تر یو کم 10 بوله کوم چې ځوانان دي یا جنګي الکان دي هغه تقریبا یو 10% دي نو دې لپاره مونږ د پری مرټل کوم جی سچ کیږي خو تاسو لګیا دی کوي کنه کوم یو جرنل خبر وکړو جی پاکستان کې اپا انډر ډیولپمنٹ چکم انډر ډیولپ چکم ملکونه دي ترقی پذیر جا اخی کې آبادی اگر انګه پاګه باندې قابو نشي مونږ لکه مونږ چاینا خبرو کو یا د غسی نور ملکونو خبرو کو نو کاغه آبادی سیوا هم ده خو لګیا د پسنا سره طریقه باندې کنټرول کړی دا کاغه اویرنس ته کاغه پوها ده دلته کې ولې نه کنټرول کی دا سې دی چې چاینا که تاسو ووی چاینا خو اوی خو ډیر کنټرول کړی دا اوی خو اوس ایون 1% هم کم ده او هغه خو دا چې کله د دې هغه کوم پالیسی و چې ون چایلډ پالیسی غدل ته کېدې نه غدل نه شي کېدې هغه دل ته نشي کېدې هغه خو چون کې یو هغه بل سیټ اپ دی د خپل یو سیاسي نظام دی او زمونږ یو اسلامي ملک دی خو زه دا وایم چې ایون اسلامي ملکونو کې اسلامي ملکونو کې ګوري ایران سعودي عرب زمونږ نور چې کوم ترکی دا کوم ملکونه دي په ایران خبره کوم چې د ایران کې زګوري یو کوم اشاریه ده کنه د چیرې فیملی پلانینګ باندې څونه عمل کیږي هغه د کنټرسپټرو د مان عمل ادویاتو شرم ده زمونږ په ملک کې دی وخت کې سرور دي 20% ده زمونږ په صوبه کې 30% ده یو 10% ده او په ایران کې دا 20% ده دا سی په سعودي عرب کې د دې شر ډیر زیات تر نو ایران غو نه ملک یي ال ته عام انتهایی یو اسلامي ملک دی نو مونږه ویو چې را زمونږ چې کوم حل زری دي د وخت کې زه دا ومه چې مونږ اوس یو خپل کمیونیکیشن سټریټجی مونږ اوس دورز کیږي چې زمونږ چې کوم منیسټر صاحب دی هغه یې پروکا او هغه باندې مونږ یو روبست کمیونیکیشن یو زبردست کمیونیکیشن کمپین مونږ شروع کوو د خلکو د اګاهی لپاره او وسره وسره
دویم چکم دے گوری زمون بمل کی کم چی ہیلتھ سیکٹر دے کنے جی ہیلتھ او خاص کر اگے کی پرائیویٹ ہیلتھ اگے بدی میدان کی اگے سے کنٹریبیوشن ڈیر زیات کم دے نشتا او کدے نو ڈیر کم دے مونگا زمون پلان دارے چی کم گائنی ہاؤسز دی کم کم زے کی لیبر رومز دی نو آل تکی مونگا دا سروسز پرائیویٹ سیکٹر کم کسان دی اگا مونگا ٹرین کو او اگئی تا مونگا دا مانے احمال دویات اور سو او کم از کم چی اگا پا دی کی مونگا سر نسی سو سٹاف کم ہے دے فنڈنگ کم ہے دے کنا سو بل سو جدا ستاسو دا پیغام کمیونٹی تا عام خلکو تا ولی نرسی زبیما چی زمونگا کم چی کمیونکیشن چی کم پکار دے پا میڈیا باندے پا کم کا ریڈیو دے کو ٹیلی ویژن دے اگر مونگا کو خو مونگا پا خپل وسائل کے کو اگر وسائل چونکہ دانے نوی چی اگر مونگا کالو سر اگر اوچلو پا ریڈیو او ٹی وی باندے اگر پارا اس سنگا چی مازے کرو چی مونگا اگر پارا اس باقی دا ای ڈی پی سکیم منظور شوے دے مونگا کمیونکیشن یعنی کمپین مونگا یو سٹریٹیجی جوڑا کرے دا اگر بنے بتا سو انشاءاللہ او گوری چی زمونگا با ٹول چکم زیادت تر زمونگا چینلز دی کہا الیکٹرانک دی کہا پرنٹ دی او کہا سوشل میڈیا دا اگی کی بعد انشاءاللہ تاسو گوری چی انتہائی دیر زر چی زمونگا با یو کمیونکیشن کمپین با زمونگ صبح کی جس سمرہ ضرورت تے دے نور صبح پا نسبت وانی کمونگ گوری پنجاب آبادی سیوا دا جی آو پیادا غرنگی نور صبح ور پسی رازی آو جی آو زمونگ صبح کی سمرہ تیزی سر آبادی سیوا کی گی دے نور صبح پا نسبت زمونگا صبح کی کزووے ما نو ٹول نزیات خوب بلوچستان دے خود بلوچستان خوب ایریا ڈیر زیادہ تھا جی ٹول نہ زیادہ بیا زمونگا دا چی دو اشاریہ اٹھ نو فیصد دا دو اشاریہ اٹھ نو فیصد دا پنجاب زمونگ نہ کم دا دا سندھ زمونگ نہ کم دا او زمونگا زیادہ چیلنج دا سپیڈ اپ دا سپیڈ بالکل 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 جی یعنی موجود وقت ٹول کی زیادہ بلوچستان کی سیوا آل تا سیوا کی بے اور بسی مونگے ہو بے اور بسی مونگے ہو خوز دا ام بیمچ زمونگا آبادی زکر زمونگا ڈنسٹی دیر زیادہ زمونگا زمکا کم دا او آبادی مو دیر تیزی سر زیادی کی رین ریٹ سیوا دے نمون دا پر دیر زیادہ خطرناک دے تو تاس تے غٹ چیلنج نہیں دے چی بیا نور سبو کے دمرا تیزی سر نسیوا کی گی دلتے دیر زیادہ غٹ چیلنج دے ډیر غټ چیلنج دی مونږ دا منو چې دا انتهایی غټ چیلنج دی او دینه بعد د زداویمه چې زمونږ څنګه چې دنن مونږ دلته ناست یو زمونږ سیبل سوسایټي ګورنمنت او انټلیجنسیا دا به ټول مونږ به دا به داسې اخلو او چې دا یو څنګه چې مونږ اوس دا یو کووډ ایمرجنسي اخیستې ده څنګه چې مونږ د پولیو ایمرجنسي اخیستې ده چې هغه کې د معاشري هر یو فرد دا مونږ دې باندې ما څنګه مازه کړو کو چې مونږ خو خپل هدف وري چې کوم زموږ وسایل اویلیبل کوم مهیا وي هغه کې مونږ کو دا په مختلف قسم په کلو په لیول باندې د په ډیسټریکټ لیول باندې سیمینار ورکشاپس خو یو خو یو دغه انداز سره چې دا یو څنګه چې هغه موږ ویو چې یو روبست کمیونیکیشن یو تیز کمیونیکیشن او تیزی سره او مسلسل دا خبر رسول دې لپاره موږ کمیونیکیشن سټریټیجی څنګه چې ما مخکې ذکر کوم نو جوړ کړی دا او دې باندې به ان شاء الله اوس په هم پدې کې تاسو وګوري چې دې جولای اگست نه به دا ان شاء الله پدې باندې عمل درمه شروع شي که خیر جی په نبی صاحب ډیره مهرباني چې رالی پروګرام کې موږ سره شرکت وکړو موږ رابطه وکړه خطیب مولانا اسماعیل صاحب سره خو غي سره کوم نه موږ رابطه ونه شو چې غي هم دې خپل سایډ نه موقف را کړی چې آیا پدې لړکی زموږ اسلام څه درس ورکړي خو چونکہ غی سر رابطہ چکم دین اون شو استا ډیر مهرباني چرا لیک تون کو پروگرام به جاری په وړي شند می وخت شو دی بیا رزو او د بجلی په حوالے سره به خبرې کو چې د لو شډینګ مسله ولې نه حل کی جګت ان کو پروگرام مشرق لیڈز کی اوزل بیا هر کله تقریبا سلور رز وړاندې کوہاٹ کے یو گریس اسٹیشن مانے اور لگے دو دیغی پہ نتیجہ کے چکم دین و گریس اسٹیشن کی کم قیمتی سامان یا آلات نو آغا اس وزید و موجودہ وقت ہم پدغ گریس اسٹیشن چکم دین و آغا بحال نشو پدغ گریس اسٹیشن کے دا اور مڑکول و آلات یا دغرنگی عملہ موجود و کنا و دغ گریس اسٹیشن
ولی تر اوسه پورې واپس بحال نکړی شو. دغه ځی موجوده خلکو ته مشکلات جوړ شوي دي، ایون د سکول اوبه ورته هم نشته دی، او دغه رنګ نور چې کوم ضروری کارونه د بجلی په ذریعہ باندې کیږي نو هغې نه هم دا خلک محرومه پاتې شوي. حکومت ته درخواست کړی چې زر تر زره دي دغه ګریس سټیشن بجلی بحال کی. زمونږ همکار مونږ سره د سکایپ په ذریعہ باندې د کوهاټ نه موجود دی طاهر رشید صاحب. هغې نه پوښتنه کوو چې دا پیښه څنګه رااله، دا اور څنګه ولګېدو، او تر اوسه پورې ولې نه بحال کیږي د دغه ځی بجلی؟ تاسو ته طاهر رشید صاحب پروگرام کې هرکلی وایو. مننه سلمان. طاهر رشید، دا راته وایي چې څه چل شو، د اور کوم ټایم ولګېدو په دغه ګریس سټیشن باندې، او دا کوم ګریس سټیشن دی، څومره آبادی په دې باندې منحصر کوي؟ سلمان ټولو نه اول خو تاسو ته اپډیټس درکوم چې اوس په موجوده وخت چې څومره بجلی د کوهاټ هغه بحاله کړې شوې ده، او چې څومره په دې ګریسټن باندې فیډر هغه ټولې چې کوم دی هغه فعال کړې شوې دي. دا ګریسټن چې دا 132 کې وی ګریسټن دی پنډي روډ باندې. دا څلور ورځې وړاندې دلته تقریبا 15 بجو شاوخوا کې دلته اور لګېدی، چې د وجه درې درې چې کوم آؤټ ګوئنګ فیډرې دي او درې چې کوم انکمنګ فیډرې دي، دا دوی ته زیان رسېدلی وو. بلکې دا سوي او تقریبا 80% علاقه چې کومه ده هغه بجلی چې کوم ده هغه علاقې نه وه. سوال تاسو دا وکړو چې واقعیا څنګه را پیښه شوې؟ نو همدغه سوال دی، همدغه پوښتنه ده چې مونږ د ړومبې ورځې نه ونیسه تر نن ورځې پورې چې بجلی بحال هم شو، اوس هم د پیسکو چرواکو نه کوو. بلکې سلمان دې نوړاندې چې زه مخکې خبر وکړم، زه به دا خبره ورکې ضرور وکړم چې دا څلور ورځې کې چې کومه بجلی بحاله شوه، یقینا چې کوم د پیسکو تخنیکي ټیم دی هغه شپه ورځ پکې کار وکړو، او یقینا چې هغوی کومه خواري وکړله او کومه محنت یې وکړو هغه د ستاینې وړ دی. خو سوال مغه په ځای دی چې دا اور ولې ولګېدی او د پیښه څنګه را مخې ته راغله. دلته چې کوم اور لګېدی او پیښه ده هغه خو یا چې کوم دوی خاینو هغه دا خبره کوي چې اور بلډن وو، اور بلډن څنګه وا، یا خلوص کنیکشنز وو، یا چې کوم دې سې دغه او چې هغه فیډر باندې لوډ چې کوم جات نو هغه د وجه اور هیټ اپ شو. دلته سوال دا پیدا کی کی سلمان چې دمرا غټ او دمرا زوړ ګریټ سیشن دلته اړومبه ځکه چې دا اور ناڅاپه نو لګیدلې خمه خاص چرته بو شارټ سرکټ شوی، یا معمولی غونته اور نه بدا اور دا اور چې کم دي زیات شوی او دومره زیات زیان چې کم دي رسولې دي. سوال دا پیدا کیږي چې هغه وخت د پیسکو چې کم عمله و چې کم د کار د پاره مختص وو، زیات زهره خبره یا بدلته اپریټر یا بل څوک چې څنګه دا پیخه مخه تراغله نو الته د اور کنټرول کولو یا اور منغولو سنتظامات وو کنو، او کوونو آیا هغه عمله دومره ټرین وا چې دا هغه اور مړول ولا کوم؟ تاسو اطلاعاتو مطابق دلته کې د فایر اسټینګویشرز چې کوم بیا چې د اور مړکول لپاره کوم آلات وي یا عمله وا، دا غزي مشرانو سره بس تاسو خبري شي دا شونه موجودو؟ سلمان لبد مرغه دغه سي صفه حال خو دلته سو کم نه وای چې مطلب دغه اول سو سو زلم ته پوسو کو چر واقعیا څنګه وشول، او آیا ال تاسو کو چې دا اور کم اس کم انیشل چې کم اور دی هغه باندې تاسو کبو مونډله او دا زیان چې کم دی کم شوه، خو چا هم تسلی ور جواب را نه کړی شو. بیا چې کم ریسکیو 1122 ولا کم چارواکي دي کم چې لاړو او هغه دا اور بڑک هغه نه مدته پوسو کو چې آیا تاسو دلته ایویډنس انتظامات ساتھی ساتھی شوکت افضل سے پروگرام کیا کلے شکر گزار ہم تاسو ته موږ ته موقع راکوم خو بل ټیم وزټ مو کړو ولته خبره ده تای رشید صاحب ډیر ښه خبره کو خبرونه شروع کې تاسو خو دا وې چې بسالو د شو بجلی نه چالو شي، بجلی زمون غلطه چالو شي دا الریډي چالو شي دا پہلا الدا زمون درې غټ پاور ترانسفارمر دا 240 ایم وی او 140 ایم وی او اګه زما اور کنه جی جدا زمون عمله ټرین نه وای یا زمون عمله اکټیو نو کنه نو دا گریډ سټیشن پورا به اور اخیسته دا پاور ترانسفارمر نه بچ شوی دا پاور ترانسفارمر یو یو قیمت تقریبا کروڑونو کې دا لکونو کې نه دا الله وکړو ا نه پس دا پیسکو والا او فایر برګیډ والا موږ سره امداد وکړو دا زمون کسان ټول ټرینډ او ایو په موخه باندې ځان خطر کې واچلو او اور خریدل پرې نه او ګینه چې اور د کنټرول روم نه مخ یا
ٹرانسفارمر تو وتیو کنا نو بیا دا پاور ٹرانسفارمر سوزیدلی بیا او دا ٹرانسفارمر بیا ریپیر کول یا نیو لگاولو کے شل دے میچ لگی نو مونگا کو دا اللہ شکر کو انا پس مونگا کو اپریسیشن چ کم زمون دا التا سٹاف او ایو اپریسیشن لیٹر سبا بے شروع چ ایو ڈیر پ موقع کار اوکر اور خور دینا بچ کر زبول خبرتا صدا ہوئے ما دا کار چی کمو ریپیر ورک رینوویشن او ریپیر ورک چیو دا دا ایسٹیمیٹڈ ٹائم لس رزے دا لس رزو کی دا ریپیر ریسٹری ویل جی کنٹرول پینلز انکمنگ پینلز آؤٹ گوئنگ پینلز بس کٹلر دا ٹولز ورے دلو او آ نی ریپیر کولولا یعنی میں لگولولا لس رزو ٹائم مونگا پکار دا مونگا لس رزو پزائے مونگا 40 گھنٹے کے ٹوٹل چالو کو پہلے 24 گھنٹے کے مونگا یو پاور ٹرانسفارمر چالو کو آپ وجہ بندے لس ویڈیو چالو کو دے خبر تا رشید سے موقع چی یقیناً چکار پتی زی سر اوشو خو تاسو بیا بیا یو میجن شوکر دمن سے بیا چې ګوره زمونږ د عملی ته تاسو اپریسیشن وکړي چې به تاسو خپل کار کړی دا ګرم کړی دا خو بجای دې چې تاسو دا وایي چې اور ولې خورشي اور خو ما تاسو وی چې دا خورشي وینه دا دا خو اله اور ولګي دا او زمو خلکو سره د فایر برګي تاسو چې په ګریډ سټیشن کې کوم عمله موجود وي اغه ته تاسو داسې تربیت ورکوي چې ګریډ سټیشن کې خو څه وخت هم اور لګیدي شي الته کې هغه آلات موجود وي الته کې هغه آلات موجود تربیت نه ورکو آلات ولا ورکو the fire extinguishing system of the mungishta why the dog did sensitive installation the yo grid station kharab shi us laga je panun jang ke grid aur rakhis ta no alta hum dagadang da masla chartam paida ke da bijli ka dir khatarnak kar da lamun kasan akul jan da khatra ke ache aur kar kai no zamun da alta je staff ya trainam vi ayu ta fire extinguisher over shiga arsha alta available ko munga wale che da dir risky kar da خود دینا باوجود مونگ سرا زبا دیز ہے کہ اپریشیٹ کو ما ریسکیو اور فائر برگیڈ والا مونگ سرا دیر مدد سا ہوکا اور مونگ سرا دیر تاونو کو آپ وجہ باندے زمونگ دا اور چرا زمونگ سٹاف والو سسٹم کٹ کرو بلکل لائنو نے کٹ کرو اور آپ پاور ٹرانسفارمر تے پرینا کا گنے جا پاور ٹرانسفارمر دا اور پر رشیو کا نا ٹائم بم دیر لگے دو اور خرچہ با بیا ارگونو کے بہو دا درے پاور ٹرانسفارمر زمونگ 70 کروڑ روپے باندے دا تا رشید سے دا گریسٹریشن کے خوچ کمور لگے دلے دے فائر بریگیڈ والا راغلی دی بیا چې سمره دغه شویتا شوکت افضل صاحب خبره واورید چې ټریننګ هم ورکړي غي د ګریډ سټیشن عملیات او فایر انسټینګوشرز یا کوم هغه آلات یا سامان دی هغه موجود وي تاسو څنګه غنئ چې دلته کې په دې ګریډ سټیشن ته تاسو تلی وای دوره مکړي و هغه آلات یا سامان تاسو ته ملاو شوی پروتو سلمان ټول نو وړاندې خو شوکت افضل صاحب وې چې را زموږ عملانو پروګرام په سٹارټ کې مونږه د چګم د خوري وکړه سلو روزه کې بجلی بال کړه مونږ ټول نو اوله اغه استنه وکړه بیا مونږ بل خبر وکړه کومه پوري چې د فایر ایکستنګویشر او فایر کنټرول آلات تی نو ازبو ډیر عزت سره ډیر دغه سره بده شوکت افضل صاحب چې کوم خبر وکړه چې شتا نو اختلاف په دې خبر وکړه چې مطلب زه خپل دوه درې ځل تل لاړم الته زکه چې یو اور لګینو هغه پس کوم ایویډنس غین پتہ لګی چې دلته فایر ایکستنګوشنګ ایکستنګوشر زیاده اور کنټرول ولا څه د سیاغشتا او کنه او دومره خبر وسه دلته دا کوم سلمان چې ګوره هر یو دغه کې یو ډیر کنجسټډ غونته دغه چې کم جوړ لګیدل او ډیر کنجسټډ غونته دغه دی او الته په دغه حالاتو کې چې نه وزن الته دومره هیټ چې مطلب اغه د برداشت نه بری دومره ایڈوانس دغه کې چې مطلب دغه په کار دا و چې دلته ایڈوانس دغه ټیکنالوژي موجود و لکه څنګه نن ته هر شرط دغه و دغه او د سیفټي فرست رول هم دغه خاص کول چې کوم د پیسکو دغه ټول دومره غټه بدی و په ورته او داسې څه هغه مونږ ته و نخ خریدل چې مطلب څه فایر ایکستنګویشرز ولې چې هغه فایر ایکستنګویشرز وغیرہ ویلې کلاسیفیکیشن اف فایر ځی کنه چې کم فایر لپاره کم فایر ایکستنګویشر استعمالیږي هغه څه زه ودا وایم چې کم از کم مونږ په نظر را نه غلل چې کوم فایر فایټرز ولتا نو بیا ته رشید صاحب کچری داش زونه نو کچری داش زونه نو بیا الته کې اور باندې څنګه قابو مندل شو دا دغه خزم وای ما کنه چې دی الته دا سامان نو بیا فایر څنګه کنټرول کړه دا فایر بیا الته کنټرول او ګور ټول نه امپورټنت شی چې وی کنه او فایر استنګویشر او شګی نه علاوه کسان وی چې زم کسان دا ټین نو کنه نو دا فایر چې څوک پوره فایر بریګیډ راتله ریسکیو لپاره راتله دا اور بخورې شو زم هر ګریډ سټیشن باندې
فائر اسٹنگوشر وی شگا وی مونگا میاش شیلڈرز پر دا سٹاف نا ٹریننگ ورکور ان اکروچ بیدا اور لگی نو سنگر منڈا ہوئے او دیکھ باندے او بو نہیں آچھا وز ولی چھو بو آچھے نو دا او بو اور سر آسر خراب پیگی دا طریقہ مونگا ارشے ور صفائی ہوگی نے جدام نو دا مونگا سٹاف ٹرین نو کنا دا اور با اللہ دے نکی اللہ دے نکی دا ٹرانسفارمر ہو تو بے فارشی ہو نو بیا با دیر گھٹا لان جاؤ بار از تای رشید صاحب ان شکر گزار ہیں مچے ایو زمون دا آئی اپریشیٹ کرو خود ایک ادھا داوائی مچے دی کے سالو رضے ندر لگے دلے لکیلی مونگا دا چھدا سلوی گھنٹوں کے ٹوٹل ریسٹوریشن کو پہلا پاور ٹرانسفارمر مونگا 14 گھنٹوں پر ریسٹوریشن کو آسرا کنا فیڈلے چالو شو بیا مر پسے بول ٹرانسفارمر اور نین سوار دریم ٹرانسفارمر ہم چالو شو 34 ٹرانسفارمر فیڈر چالو شو زمونگ دے کے 27 فیڈر دا زمونگ وے اور نور دا ٹیسٹ کو علاوہ ٹول فیڈر چالو شو شکر الحمدللہ دے آپ کے بجلی التا چالو دا صحیح ڈیرہ مہربانی شوکت افضل صاحب چھ وقت مراکو طاہر رشید صاحب استاذ ہم ڈیرہ مہربانی چھ پروگرام کی مشارکت کو صلح حل شو خو بیا ہم دا گریٹ سٹیشن کی یقیناً چال تنا بجلی سپلائی کی ٹولو علاقوں تو چکم علاقوں سرا آغا کنیکٹڈ وی نو دا علاقوں سٹاف دا دغه گریٹ سٹیشن سٹاف او دے دے پارے چکم آغا آلات تی چاگے پا ذریعہ بانے اور مڑکی گیا و آغا خلق تبیا ٹریننگ ہم ورکول پکار دی سنگ چھ شوکت افضل صاحب ہوئے نو ورکول دی بل دا دی ٹول شیزونو خیال ساتل ساتل ضروری دی زکا بیا کد چر خدا نہ خواستہ سے قسم حادثہ راضی نو چپاغی بانے پوخ باندھے قابو مندل شی چو طرف تک انسانی زیان نب کی گبل طرف تک مالی نقصان ہم کم نہ کم کی گی پروگرام بجاری بھی خوڑی شان دمے اخشوے دے دمے نہ پس رازو بیا با دبا جوڑ ہسپتال طرف تزو چ ال تک د مسائل او انبار دے مسائل رستر سیوا کی یو ہلکی گنا خلق دا علاج دے پارا دبا جوڑ پزے باندے نور خارون مخ کوي یوڑ شان دماغ جگت ان کو پروگرام مشرق لیڈ کے ازلبیات اوسط ہر کلے وایو د باجوڑ ہسپتال طرف تزو چی چار تکی مسئلے یوش میر مسئلے دیو دغه مسئلے ورستر وزا سیوا کیگی کچر تم گو گورن پ مخ کی ورزو کی دو ماشوم هم سوان راغلو چی د اکسیجن نشوالی لوجی هغه په حق اور سی دو نور دغه لنګ دلت د بجلی مسئلہ هم د پدیا والی سره خبر کو مون سره زمون همکار سلیم محمد مون د ټلیفون لاره سلیم تاسو پروگرام کې ال کرے وایو شکریہ جی منن دراته وای جی چې دغه اسپیټال دی دلته کې سم مسائل دي داسي غړ غټ مسائل دي چې دغه په جوان دي د خلکو مقامی خلکو چې کوم نه علاج نه کیږي وغه نور خارونو تزي جی بالکل څنګه چې تاسو ته معلومات چې د ضلع باجوړ دی وخت 15 لک آبادی ده او د دې ټولې آبادی لپاره دغه یو اسپیټال دی او دغه کیټګری ای اسپیټال دی بلکې د دې کټه سره بلډینګ وګوري او کیټګری ایم دی تاس وای چې په دې کې به ټول سہولیات خود دې باوجود دغه تا چې کم دی نو خو بجلی شته دی د بجلی نه علاوه دغه تا یو ټول سیستم دی کېدل او چاغه باندې یو نیم کرو روپے لګیدل دي خو هغه ټول سیستم یو خو ته بجلی نه چې کم دی په مکمل توګه کم خلک دی هغه ته پټی کړی دی یو بجلی نشته دی بل کم سولر شیشی چې دی هغه یو خو ماتي دی یا ته چا وړي دي نو دغه د بل دا چې دی اسپیټال ته چې کم میډیسن راځي نو په وینا خدا دا چې را دلته میډیسن مفت ملاوی جو کم بیماران چې راځي هغه ته ورکړي چې خود دغه شان ته بالکل نه داسې کوي چې یو عام بیمار لا شي غریب نو هغه د یو سیرنج هم د وسه کوي هغه ته نه ملاوي شي او کوم میډیسن دی نو هغه د میډیسن دی چې هغه د نش برابر دی بل څنګه تاسو ور کې اکسیجن دی هغه هم نشته دی ډاکټران چې کم دي کم ډاکټران دی سپیشل فیسیلیٹی او ساغه هم نشته دی ولی چې دلته کم کارډیالوجی والا کم گاینکالوجیستا یا کم د نور ډاکټران دی نو هغه هم نشته دی بیا چې کله څوک د پیشن دغه وګړي نو هغه اول خو دلته ایثار کی و چې ګنټا دوه ګنټې درې ګنټې هغه کم سیریس بیماری بیا چې کله هغه په ډیر زیات سیریس شي او مرګ ته ورشي بیا وچره دلته خو دې علاج نه کیږي او تاسو په شاور سلیم تاسو په لاینو سیم سره ایم ایس ایف سره مونږ را بیت شو عزیز الرحمن صاحب سره د دغه کیټګری ای اسپیټال چې کوم په باجوړ کې دی غیته پروګرام کړ کله وایو عزیز صاحب تاسو زما غوړی پروګرام کړ کله بالکل اور تاسو جی د دلته کې کوم مسلې دی په باجوړ اسپیټال کې یو اسپیټال دی دومره غټ آبادی په دی باندې پرته دا دلته کې راځي او بیا هم دلته کې سہولیات نشته دا مسلې نه حل کیږي دا دومره مسلې په دې اسپیټال کې ولې دی جی یو شي جواب ولا ورکوم چې دا څه چلې زه خو تا دې ساتي ګریډ دې
اپا دی گریڈ کی بھی جی دا بورا دی دا پارا کوشش کو والا بار بار دی دا پارا پنگا باول نا گروپ ہم دا چکی کہ بھئی منگا سپیشل لائن نا کئی گورا دا اسپتال لے دا کیٹیگری اے اسپتال لے پکارا چی دیتا دا بی جی پا کم از کم 18 گلتے ہوئی کنا او سا پورو والا بار بار مختلف وعدہ والا تا مجھے کل دا ایم پی اگان و ایمین اگان تو تا دلوی دا چتا والا ورکی وہی وہ سا پورو منگا ایسا پراغرس کو دش سولر سسٹم پہ 1,50,00,000 روپئے بار نے بولے دے بے دے دیو چے دا پروس کاری پو جون کی پکارا کپیو چے دیو آگا شے لیٹ کو دسمبرہ پورے کو مجھے دسمبر ہے وہ لگا مال گورا جدی کپیسٹی پسند لگی تا خوشی دماتا وہ لگول ناغی کی چے بے چکل وہ گرمی شروع شولا ناغی کافی خوشو ما کم سی این ڈبلیو والا تا آگا تا بار بار چٹائی کلا یو تا کلا کہ بھائی تاسو میرا شی دا سسٹم تاسو گوری تاسو 1,50,00,000 روپئے واقع تھی دا شی ہم تا ٹھیک کئی کر وہ تا پوری دا ایسا رسپانس نستا باقی کو دے ہوئی کہ دا دوائی او پا کروڑا روپو بیشتا جی ما تا 60,00,000 روپئی دا بجٹ پا دا میڈسن نا پارا دا پا مخی جون کی چکم بجٹ ہو دے ہو 60,00,000 روپئی بجٹ دا میڈسن دا پارا دا کلے ہو او 60,00,000 روپئی پا ایکسٹا کے را کلے ہوئے 1,20,00,000 روپئی شوئی باقی 40,00,000 روپئے دیو کٹ لے کرونا پن کے آئے کے کٹ کے آئے آوارا نتا گورا یو ڈائلیسز دو ڈائلیسز منگا روزانہ کو گردوز بیمارے میں دا کی جولتی چیز منگا دو دو نیم سوا درے سوا کی جولتی دا او تقریبا زمانگا مریضان چی دی کنا آغا با موس دی کرونا وجنا لکم شوی دی نا 1,899 دا 1,299 دا 1,800 پر روزانہ اپیڈی دا ایڈمٹ پیشنٹ دو دو نیم سو نہیں نو آیا پر 70,00,000 روپئی بانی دا اسپتال چلی دیشی بدی کی گورا دا اکسیجن جی نو دا ہستاسو سے مواری جوڑی گی ہستاسو دل تا کی کنسرن ڈپارٹمنٹ دی دا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ دی دا ہیلتھ مشران ناستی اگی تاسو نہ خبر ہوئے گئی دی دا مسلو نہ دی خبر مخ کی ورازو کہ ہم یو معشوم چکم دینو خبر راغلے او پٹول میڈیا باندے چے دا اکسیجن نشوالی لو جے غپ حق رسیدو کن نشوالی جو جے بالکل سراسر دروغ دی دا معشوم چے راغے دا ہیڈ انجری وا دا بالکل دا سکلی چکم دے دا بالکل خداو ڈاکٹرانو اٹینڈ کو دا کم ایمرجنسی دا غی چکم دی دا ٹریٹمنٹ کم زو اکسیز دا دا اکسیز دا دا غی بتا ورکو پیشنٹ چکم دے گنا با گریڈ سکس کو ماتے پا ڈیک سکس کو ماتے چلا چی نا کی 95% دا دے ڈک چی دا یو پا زی بانی منگا دو سلینڈر ورکی دا یو پا زی بانی دو سلینڈر ورکی شوی دی دا کم ڈاکٹر وطا ورکی دی ایمبولنس وطا پروائیڈ کلے دے باقی مرگ او جن خود ما پلاس کی نزے گئی چیزی وطا پلے دم خو مسائل حل کول خپل ڈپارٹمنٹ خبرول پوخ باندې کاغه لیٹر په ذریعہ باندې بیا نور سره تاسو سره کومه قانوني لارو یا غي په ذریعہ باندې نه حل کیږي دغه مسلې چې اوس خو تاسو وایي چې مریضان هم کم شوي دي نو که مریضان کم شوي دي نو بیا ولې دغه مسلې نه حل کیږي او د سولر مسله دغه تر څو پورې حل نشوه دا 8,00,000 روپو ما د ډیماند کړي وو او هغه کې ما ته صرف 1,10,00,000 ملاوي شي په 1,10,00,000 کې ځنې موږ ته مخنه د سپندینګ بل وو او ځنې د کرونا کې 40,00,000 کټلې نو په 60,00,000 روپۍ پاتې شوې او د دې نه اوس ها دا یو دی چې دا څو میاشتې وشوې چې موږ ته اوس دوا نه کې موږ ته پیسې رالې او دوا یې موږ ته راکړې چې اوس ته راشه په کیژوالټۍ او ټول واډونو ته ما دا وکړو چې بھئی اوس موږ سره میډیسن په واپر مسدا کړل تاسو انسایډ د مریضانو او کم په کیژوالټۍ کې ټولو ته د کینولې نه والا دا ارت دا دا دوه میاشتې موږ ته دا پیسې ملاوې صحیح سلیم ڈاکٹر تاسو لگ پلائنو صحیح بانے سلیم دا خلق چی بیماران چی اسپتال کی سہولیات نشتا دیا پا دومرا گن تعداد کی رازی آل تا کی سٹڈی شی نو دا خلق بی علاج دا پارا چر تزی سکی اخپل علاج چر تا کی کوئی ہاں سنگا چی تاسو مویل چی دلتا کم ڈاکٹران دی منگ دانگو چی دا پکار دادا چی کم دلتا ایمیس یا کم ہری اتارٹی پکار دادا چا غیل کا مخ کی دیت لیٹری ہوگی دیکھ سنگا اول چیرا دلتا کم معصوم دے آغا زخمی شو بیا سر وانی آغا لگی دلو دا مقیقت دے چا آغا بیمارو خدا دا چی بیا پکار دا چی دی کیٹیگری اے اسپتال دے پکار دی نیورالوجیسٹ یا در شان تا که فیمیل کم دا غراشی مطلب دا چی سٹاف کمی وی سلیم تاسو وای جی چې سټاف کمې وی تاسو راځي زو رحمان صاحب سټاف ولې کمې ده کوټ د وژن راځي کنه سبل سم مسله شته دي ته کوم یو پټا ته څوک راځي نو چې ته څوک راځي نو ته وې دې د هر میشتي کې منګل دی ګو ډیماند د هر د دې لپاره د سرجن د کم د سپیشلیست ډاکټرانو لپاره منګل ډیماند دی ګو
زمون سره ګوره په ټول اسپیټال کې 15 نرسې دي 15 او دا یو لې بروم فینیشټ دا کولای او ته ما ز بار بار زمون کې ګوره زمون 30 پوسټ ویکنډلی بار بار ریپلیکیشن او دا کې ګوره زمون سره غون دا د نمائنده ته دی ته بارکا او زه ته دا فایل دروخه ما چې به هر وخت ما ډیماند کړي ما خو ته دی چې دې سره سمره سټاف سمره کمې دي جی دې ته ملګره په دغه زفات شوې ما الټرناتیو دا وو بجټ او زمون بجټ وګوري صحیح عزیز الرحمن صاحب ډیر مهرباني وخت کمې دی کني نور خبره مهم کولې نور پختن مهم تاسو نه کولې یقینا چې تاسو ته خپل مسلې دی دا مسلې د هیلت ډپارټمنټ ته نه دي ست محکمې ته خپل حل کول پکار دي تاسو دواړو ملمنو ډیر مهرباني سلیم صاحب تاسو هم او عزیز الرحمن هم د هیلت ډپارټمنټ ته د هیلت مشرانو ته مونږ د خپل سکرین په ذریعہ باندې وایو چې څنګه عزیز الرحمن صاحب خبره کوي چې 15 نرسان دي په کیټګوري ای هسپتال د نوغې بدادومره آبادی بیا څنګه کنټرول کوي یا چې هغه کوم ډیماند کوي د پیسو یا د غرنګ د سټاف نوولې ورته حکومت دا نور کوي د اولی سره حکومت ته غوړ فکر پکار دی پروګرام ختم شوی دی الله پامان